کلم پمونګه تاسو باندې مصیبت راشي نو پکاره چې دا تاسو مونږه سوچ کو چې دا مصیبت چا راوسته دي یا الله دا لغ نه دي یا زمونږ د خپل د لاسونو کسب دي څنګه چې الله په قران کې فرمایي چې بعضی سونه داسې وي چې هغه مصیبت مونږه ځان باندې په خپل راوسته وي زمونږ د اعمالو وجه وي زمونږ د کردار وجه وي زمونږ د بد اخلاقۍ وجه وي زمونږ د جنگ جګړو وجه وي یا زمونږه حالات چې کوم پیدا کړی وي د هغې وجه وي څنګه چې وایي ذلک بما کسبت ایدی الناس نو دلته شان ته کله کله کوم هغه د هغې وجه وي نو پکار ده چې په موږ باندې په دې باندې سوچ وکړو چې دا خو زموږ د خپل د لاسونو چې کوم دی نو کړه دي نو بیا ولې موږ په دې باندې پریشانه کېږو او یا خو هغه د الله ربالعزت د اړخ نه وي نو پکار ده چې په موږ هغې باندې صبر وکړو د خدای دپاره پښتنو ځانونه وپېژنئ ستاسو د پاره خو به ځان له پیغمبر نه راځي.